السلام علیکم قدر مند استاد دوست سلمان و پایا ما تمل رم جرو جوړ بای د صحت پجامه کی بای لاړ شپه خبرتا ک مستور مال راوړو تازه تازه ګلونه درې سلور مال راوړو دا غانه و تاسو لیدلې ډیره مشهوره او نن سبا چې کم دې ډیر وایرل روانه ده ګلپانی او علي زفر چې کم دې دا غانه کړی ده دا غو لپ سنگ دے بے پی چکم دے ڈبلنگ غو کڑے دے دا ڈانسنگ نو دغه یو میسی جو پیغام دے گلپانی دے بارا چی سنگر دا او سنگنگ کئی خو اغی یو دا سی طرف تلالا چی دیر دا افسوس سروے ما چی پختنا دا او دا پیحور دا افسوس را لبدی راشی چی دا دی ویڈیو ما پس وقت کی کتلی وا چی پس سٹیج باندی دا دی سر دا شاہ سوار لاسو لگی دو یای ور سر دا سی یو نازی باغونتی حرکت وکو دی پا حاغ حرکت پاندی دا غین سپیڑ تم بولی و دیسی زانی دی قوم تا پاک سابی دو نن دا یو پنجابی سر دا پا کم طریقه باندی دانسو نکی پا کم طریقه باندی دا حپل اکٹنگ کی او پا کم طریقه دا را غلی دا کمی گانی کی استغفراللہ افسوس چې زمونږ پښتني پیغلې چې کوم دی را پیدا شي وای زمونږ ډېر دلګان داسې هم وای کنه یاره وای دا چې کوم دی دا د پښتو د پښتنو دغه دی سرمایه ده د پښتنو چې کوم دی شاملی اوچتی دا چې کوم دی د پښتنو نوم اوچتی ای هی نالت دی د دیو په پښتون له عزت ورکولو دي لکه دا دیو چې په شرمونو وشرمولو لکه ته راځه ته نن چې کوم دی د یو پنجابي سره چې کوم دی ګانې کوه او بله ورځ به دا راشي خو زه مړه دمونږ دې غریبو به پکې پیدا راوځي که نور سنه اورې راوړي څوک بیا پنشن خو زه مړه دمونږ دې غریبو به پکې پیدا راوځي څوک بیا پنشنونو له راولي او وروره په میدان به راته ګډېږي دقه ډمه به دې اوسي چې ډمتوب ته به راشي او ډم ډمان خو دې ماسیم د دې اخیرې عمر او اخیرې زندگی به چې کم دی د جړا پر یاد دمه کری نن دا په دې کم سټایلونو کې لګیا ده او په کم ځای کې چې کم دی د دې غانې سره چې کم دی ریکارډینګ کړی دی دسې خو هغه ډمانی چې د زمانې ډمانی کنه ډمانی ډمی نو هغه هم داسې ډانسونه داسې اداګانې په داسې سټایلونو کې نه راځي لکه دې چې کم پلیتی چې کم دی دا کم کردار کړی دی یو سینګر د پښتو را لګي داس چل گئی خو زه صرف په دې یو خبره ډیر خوشاله ما چې خدای چې د دې ګندازې د دې کچري دازې د دې مرداري دازې ډیران دي تاسو به زما په دې اشاره باندې پوه شئ خدای چې زمون سره افغانستان دی چې دا غو غسړی مړی راشي په دې پاکستان د مرداري علی او پنیکا کې وګوزي او کنه ډیر خلک وی ویار وی ګلپانی نکاح وکړه او افغانان چې کم دی په خره کوي مونږ لږ کم دی ګلپانه راکړه ګلپانا چې کوم دی یو ګندې لرې کوه هېڅ ضرورت نشته دسې څخوالو ته زمونږ لکه دا دی چې کوم پلیتي وکړه دا دی چې کوم مرداري وکړه نو افغانانو وروڼو ته دې مبارک شي او الله دې وکړي چې زمونږ دا پښتانه نور داسې نه بدنامېږي اوس یو سړی به راپاسي وایي مړه دا د پښتنو چې کوم دی شملي اوچته یو دا د پښتنو نظر دی یو دا سترګې دي یو دا سوچ دی یو دا فکر دی اوهو وشرمونو مو شرمولو یقین نو ګچ جاغه ګنې بند نشته دی نه خو زه مړی الله دې درته هدایت وکړي او که هدایت هم په نصیب کې نه کنه نو دا کم ډانسینګ چې کې کنه الله دې په توپه والوزه په توپه او دې هم تباه برباد کړه لاړم لکه